बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स वाजिद हाशमी څنګه چې تاسو ته پته ده چې موږ په باینانس ویډیوز جوړو او تر اوسه پورې موږ سپاٹ ټریډینګ زده کړی دی ډالر مو اغوستی دي بیا هم په هغې باندې ټریډ لګولی دی بیا مو ټریډ خرڅ کړی دی ډالر مو پکې ګټلي دي واپس مو هغه خرڅ کړي دي اوس به موږ د سپاٹ ټریډینګ نه موږ سوایپ کیږو فیوچر ټریډینګ ته نو فیوچر ټریډینګ په باینانس کې دا یو دویمه طریقه ده د پیسو ګټلو او په دې کې د ټولو نه سیوا ریسک ومي مطلب ته پیسې ډېرې بیللی هم شي او ته ډېرې ګټلې هم شي نو په دې باندې به موږ ویډیوز جوړو او فیوچر ټریډینګ به زه تاسو ته ریکمنډ کومه ده چې زما به دا رایې چې تاسو به هسې نه شروع کوئ چې څو پورې تاسو سره فل نالج نه وي چې څو پورې تاسو پوهیږئ نه او زموږ یو ګروپ هم شته په هغې کې موږ سیګنل ورکوو موږ وایو چې پلانکې کاین لکه الفا کاین تاسو په دې ریټ کې والی او په دې خرڅ کوئ هغه زموږ پیډ ګروپ دی که بیا څوک جاین کوي نو بالکل موږ به له سیګنلز هم ورکوو او د هغې نه به ښه پیسې هم ګټي نو فیوچر ټریډینګ به شروع کوو نن به موږ د هغې چل ښایو راځئ چې شروع وکړو صحیح ده که څوک هغه ګروپ جاین کوي نو زما په نمبر بالکل زما سره رابطه کولی شئ چاته اني کوېسچن یې هسې هم موږ به کاین سټډي کوو او دا کاین به موږ هسې هم تاسو به پرې پوه کوو نو ګورئ دا زموږ ہوم پیج دی د ہوم پیج نه موږ څه ته راځو فیوچر ته نن سوایپ کیږو مارکیټ ټریډز دی او فیوچر دی والټس دی نو فیوچر ته به موږ څه کیږو نن به موږ دې ته سوایپ کیږو اوکې اوس تاسو ګورئ دا زما د فیوچر چې دی که نه دا ہوم پیج دی په دې کې موږ څه کوو د ټول نه اول دا نور شیزونه به نه ګورئ نن به موږ دې ته کاین څنګه راړو ستاسو سره په سپاټ والټ کې کاین دی به موږ څنګه راړو زما سره دلته 98.86 دا کاین دی زه به نن دې ته د خپل سپاټ والټ نه کاین راوړم زما سره هلته 122 کاین دی ګورئ تاسو به داسې دلته کې کم کاین چې خپل راړولي یا سپاټ دغه چې پې کوو هغه به دلته تاسو ته شو کېدل که تاسو ګورئ موږ چې کله بای وو دلته دا ځای یې نه دا 122.496224 and something else دغه موږ ته شو کوي دا ډالر زما سره په دې کې دي زه یې څه ته اړوم زه یې فیوچر ته اړوم صحیح شو هغه شان زوړ هغه شان چل دی دې فیوچر ته به راشي دا یې نه دا دوه ایرو نشان دی یو داسې لیفټ ته لیو رایټ ته په دې د دې بای او سیل نه لاندې دغه به کلیک کوئ چې دا تاسو کلیک کړل د تاسو اوس وایي تاسو د خپل سپاټ والټ نه فیوچر ته ډالر یې اړوئ موږ به چې او بالکل موږ د دې نه اړو میکزیمم زما سره څو دي 122.49 دا ما کنفرم کو او یو اس ډي ټي به پکې سلیکټ کوئ ښه دلته دا به یو اس ډي ټي سلیکټ کوئ صحیح ده دا بل څه شی نو تاسو به یو اس ډي ټي کوئ نو 122 ګوره ما واړولې هلته زما سره 98 وي اوس په څو شوي ټوټل اوس یې زه ریفریش کم 221 شوي ټوټل نو دا موږ دې ته اوس کاین راوړول خپل تاسو چې کله هم نوی دا فیوچر شروع کو نو دلته به تاسو ته یو ټیسټ راځي هغه به ځان ته یاد ساتئ صحیح ده هغه ټیسټ به داسې وي چې تاسو نه به تپوسونه کوي چې تاسو دا فیوچر کم شروع کوئ تاسو په دې پوهیږئ بیا به تاسو وایي چې په دې کې به ستاسو ټوټل تاوان څونه وي مطلب 100% به تاسو وایي زموږ تاوان هم کیدی شي او تاسو لکه مطلب $100 دي سره نو تاسو په هغې 300 ګټلی هم شي خو دا 100 بیللی هم شي نو په دې کې به دا به په غیر زما د دې انسټرکشن نه شروع کوئ او که څوک ډېر زیات شروع کوي بیا زموږ دا ګروپ چې دی که نه دغه به جاین کوي نو هغه به بیا پیسې هم ډېرې ګټي ځکه موږ به تاسو ته وایو چې دا کاین په دې ټایم کې والی او په دې ټایم کې خرڅ کوئ نو هغه به تاسو پراپر بیا پیسې ګټئ نو دا تاسو فیوچر ته نن څه وکړئ پیسې راواړولې دا ستاسو فیوچر کم پروفایل چې دی دا هغه دی هغه ټیسټ په پاس کوي که په ټیسټ کې چاته څه مسله وه ماته به وایې تاسو چې په هغې کې هغه کوېسچن یې سلیکټ کوئ که تاسو غلط هم سلیکټ کړی تاسو به سبمیټ کوئ بیا به تاسو هغه دغه کې انډیکیټ کې شین نشانونه به شي وایي به چې دا پکې صحیح دی دا سوري دا سلیکټ کوئ صحیح ده نو تاسو به هغه سلیکټ کوئ اشنه چې کوم دی ښه ټیسټ تاسو پاس شو بیا تاسو ایبل شوئ چې تاسو اوس څه کوئ فیوچر ټریډینګ شروع کوئ نو موږ ډالر یې دې ته راواړولې سپاټ دغه نه زما سره اوس 222 دي په دې کې دا دوه قصې دي یو بای دی یو سیل دی هغه کم چې موږ سپاټ کوو هغه شانتې دی خو په دې کې به لږ ځان ته یاد ساتئ نن به دا خبره موږ کوو بیا به زه نور تاسو په دې پوه کوم په دې کې به موږ دوه قسمه ټریډینګ کوو یو به داسې کوو چې یو شی ارزان دی موږ یې والو چې هغه ګران شي موږ له دې پیسې وګټي لکه څنګه چې موږ په سپاټ کې کوله یو به داسې کوو یو شی ګران شوی دی او اوس په ارزانېږي نو موږ به وایو چې دا موږ له به دغه ګران ریټ کې واله چې ارزانېږي زموږ له ورته پیسې راکوئ نو هغه په ښکته را روان وي ستاسو به پکې پیدا وي نو دوه قسمه ټریډینګ به کوو یو به موږ بای دې ته موږ بای لانګ وایو دا کم چې په دې غاړې موږ وایو چې ارزان شوی دی په پورته واله لکه یو شی اوس دا الفا په 39 کې ده او زه یم چې دا به ګرانېږي نوره دی 50 ته ځي 40 ته به ځي 42 ته به ځي 60 ته به ځي 1 ته به ځي $1 ته به ځي نو زه یم چې دې کې زما پیسې ته ولګوه اوس دا به زه بای لانګ کوم صحیح ده دا بای لانګ او دلته زما سره څومره ډالر دي دا هغه زوړ حساب دی په هغه حساب بیانومې دا شو
صحیح شو. اوس دویم چې الفا 39 ته رسیدل دا خو د دې های پیک ته او دی به نور بس په ښکته راکوزیږي. نو زه به څه کومه دا به د ملیټونو ټریډ هم تاسو کولی شئ، د ورځو هم کولی شئ چې څونه ستاسو ته یقین چې لکه دا به دونه وخت کېږي. یو به صحیح سیل نو دې ته موږ سیل شارټ وایو. مطلب سیل شارټ چې یو شی پول ګران شوی دی او ته یې اوس په ښکته هلې دی به ارزانېږي. دا دوه قسمه ټریډینګ به موږ کوو، په دواړو کې موږ پیسې ګټو. که موږ د دې غاړې الو چې بای لانګ یو شی ارزان شوی دی، موږ وایو دا به برخیږي، دی به موږ له پیسې ګټي. صحیح شو. یو دا شو. اندر ون از یو شی ګران شوی دی سیل شارټ، یو شی ګران شوی دی، زما 3 ټریډه الریډي لګېدلي دي، زه به سبا ټریډ لګوم، تاسو به په هغې باندې بیا اکچولي پوه کومه. خو یو شی ګران شوی دی موږ یې په ښکته الو بای سیل شارټ. اوکې دغه دواړه زده کوئ. او اوس په زه نن موږ ډالرې راواړولې او دا دوه خبرې په دې کې زده کړې چې بای لانګ اینډ سیل شارټ. صحیح شو. دا دوه خبرې موږ زده کړې. بای لانګ هغه چې یو شی ارزان شوی دی موږ یې په بره الو، چې دی کله ګرانېږي زموږ پیسې به یې پکې. نو په دې کې بیا دا چې تا اوس په 39 کې واخیستو او ته وایې چې دا به بره ځي، که دی 38 ته راغی دی به ستا پیسې ورو ورو مطلب کمی. ستا سره 100 ډالر دي، دی به راشي 98 ډالر ته، دی به راشي 97 ډالر ته، په ښکته به رواني. نو بیا زه پې نور پوه کومه چې په دې کې بیا لیکویډیشن څه وي، په دې کې به ستاسو مارکیټ پرایس څه وي، په دې کې به ستاسو کرنټ پرایس څه وي، ستاسو د اخیستو پرایس به څه وي، په هغې به موږ ویډیو کوو. یو شی به اوس بل ګران شوی دی او په ښکته به راځي، نو چې تاسو ووایئ چې دی اوس نور په ښکته به بره نه ځي، موږ وایو چې په ښکته یې الو. نو که دی بیا نور په بره روان و نو دا به بیا ستاسو تاوان کوي. نو دا دواړه به موږ تاسو له سیګنل درکوو چې څوک ګروپ جوین کوي. خو تر اوسه پورې تاسو دا دوه قصې زده کړې، بای لانګ اینډ سیل شارټ. دا دوه تاسو ډالرې سپاټ نه دې ته راواړولې فیوچر ته، او تاسو به ټیسټ پاس کوئ. سبانۍ زما کوم ویډیو چې هغه به زه په دې کراس باندې کوم، کراس او دا فورکس چې ما کوم لیکلی دی دا دی لیوریج، او دیتا منګه کراس مرجن موډ وایو. صحیح ده. مرجن موډ او ایڈجسٹ لیوریج په دې دوانو به زه ویډیو کوم، او بیا به موږ اکچولي په ټریډ ویډیو کوو چې لکه په دې کې دا څه دي، دا 3 دي. نو په دې به موږ سبا ان شاء الله تعالی ویډیو کوو. صحیح ده. تھینک یو فار واچینګ.